وادی کشمیر سنے پورا کشمیر سنا FM 89.4 حسین جبل وادیاں برف پوش پہاڑی سلسلے اور آسمانوں سے پیدا کرتے چور کے درخت یہ ہے تمہیں کشمیر جنت نظیر اور ہم ہیں کشمیر کی آواز سون FM کشمیر نیٹورک سونو ایف ایم کشمیر نیٹ ورک پر آپ سن رہے ہیں پروگرام کشمیری پختون مرغلے آر جے یاسر خان کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما پختون رونو ته زما کشمیری مرګلو اف ام نه ماته اوریدلو ولا مانا ټول مهربانان ته فیسبوک نه قتل ولا مانا ټول قدردانان ټول د زی خپل خدنا مینه نه ډک ډک سلامونه مو پېښ کومه سره دا عرض هم کومه با کی ټول کارونه ته پرې دي سلام لا جواب بو لازمي ورکه السلام علیکم. څنګه چې تاسو ټول امید خدای کې تاسو ټول خیریت سره بووي به او نن لکم چې رز دا هغه تاسو ټول لا خې تیر شي وي بدا خدا پاک ونه دغه سي دویګانې هم کو کہ خدای پاکا ټول ونه خیریت بو ساته څنګه نن لا رستول لا خیتره شو دا چې خدا پاکو کی راتلو لا شپه موږ ټول لا خیتره شي دا چې خدا پاک موږ ټول جنہ خیتري کی سره بو تیرے کی. اچھا جی خبره چې دا غسدا کې دی وخت تاسو بو اوري لګوي سونو اف ام 89.4 مظفرآباد اور سونو اف ام لا یو سپیشل پروگرام کشمیری پختون مرغل سرزی تاسو را بو جوړو متا سره قربا محمد یاسر خان کوم چې وخت لري راغل متا سره دغه سه پروگرام کومه کې خبره کیږي با زوګان والا اور احساس وی با ډیر زیات ګران اور سنگت وی با ډیر زبردست قسم لا موسیقي لا تا زرزر بورا شي جوړه شي موږ سره اول کې دی پروګرام کې تاسو ډېر زیات خون راتله دا کېدل شي دغه موږ کوم چې خبره موږ کوم چې نغمه دی دغه جوړ شي تاسو زړوله आवाज تبه زرزر بورا زیبا موږ سره جوړه پات کېږي تاسو ډېر زیات خون راتله دی پروګرام کې ولکه نن لا پروګرام کوم چې دی هغه موږ خوشحالته ونه خبره کوو کی ژوند لکم چې اصل خوشحالته وي هغه کومه چې وي اور آگے خوشحالتی لحواظ سره خبر افترا بو قوبا تا دی پر مسربو راځي وزیر سره جوړه پات کی و ولکه تاسو نو موږ ډېر څه خبره تاسو کولته وی پښتون کولته ای تاسو لا کوم چې رائے وی هغه موږ دلته خپل پروګرام کې انیر بو کولته ای تجینن کو میں موضوع نے تاسو سره مالا خبر افترا بو کی با نن لا مالا موجود ہے کہ زندگی کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں دا موجود ہے اور دیوانی تاسو سره خبر افترا بو مالا کی با اور دی حوالے سره دی تاسو ته ومه با کې تاسو موضوع کې سے خبره بووي موږ سره لازمی شریک دي موږ سره جی د وخت کوم چې هغه میسجونه علی سلسله بو شروع شو ټولنا موږ کوم چې او ټولنا اولنا موږ د وخت ویورز کوم موږ ته جوائن کړو اور هغه سره سره موږ ته میسج موکلو آغا دیجی جنید مغل باٹلا صاحب دیجی آغا منگتا جوائن کلو اور منگتا میسج بو کئی لگ دی وی السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے آپ کا ٹھیک ہے اللہ کا شکر وعلیکم السلام رحمت اللہ وبرکاتہ اللہ کا شکر ہے جنید بھائی ہم ٹھیک ہیں آپ اپنی سنائیں آپ کی طبیعت مبارک کیسی ہے تو جنید بھائی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا تجینن اور جنید بھائی آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ آج کا ہمارا موضوع ہے کہ زندگی کی اصل خوشیاں کیا ہیں اس حوالے سے بھی اگر آپ ہمیں کوئی ایڈوائس دینا چاہیں تو آپ کمنٹس باکس میں کمنٹس کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں. تجیزی خبر کو لگما کہ جو اندلا کم چدے اغا خوشحالتا اصلی خوشحالتا کموی تاسو دشا یو نوٹو ساتے اخبر موضوع کے کہ یو واضح بے آدم اگر
آیتا مجھے معمولی کو خوشحالتا وہ ملاوی کی نا تا آغا سمگرہ خوشحالی کی با دوما خوشحالتا جوان کی ملاودل ہی نشت کی سو پورے مونگا اخپل اللہ وڑی کے خوشحالتو کے اخپل اللہ واندو کے یا اخپل اللہ نور خلقو تا شامل بو نہ کو آگو تا شریک نہ کو اب پورے مونگا جوان دلا اصل کم چی خوشحالتا بھی آگے تک مونگا نہ رستل شو تا دی پارا دیشی کے لیکن مونگا تا فکر کولو بکار دا غور کولو بکار دا کہ مونگا تا جوان آخر کم طریقے سرا تیرول بکار دے اور مونگا جوان دلا کم چی رونکو ندی آگا سنگے حاصل کولا شو اور آگا جوان دلا رونکو نا حاصل کولا طریقہ صرف اور صرف امداغا ہی دے کہ مونگا اخپل اللہ کم چی دے اخپل واندو کے اخپل اللہ کم چی نزدے لا لرے لا رشداران دی اخو ٹولو تا اخپل سر شامل کو اخپل اللہ بڑے بڑے خوشحالتے کی شامل کو کم وقتی دا مونگا تقسیم کو نا تا یقینو کہ دی کے دیر زیاد خوان رازی اور آئے وقتی اللہ رب العزت مونگا خوشحالتے تا کم چی دے نا دیر زیاد اور روج پوشی آگو ورکی تا دی پرا دا شیونا وی دی اور بل نمبر آنے چالا زړه خوشحالولو دا ډیر غټ کوم چې نه ډیر غټ کار ده اگر چې موږ دیته سه نه پویګو لیکن چالا زړه خوشحالولو باره کې یو حدیث مبارکه ده زی تاسو ته هغه وی خو ما با آینه اول کې موږ څنګه جنید بھائی له یو میسج نور راغلی ده هغه تاسو ته وعلیکم کې جنید بھائی سوي هغه لګی دی مدنی پھول نصیحت وہ سچی بات ہے جسے ہم کبھی غور سے نہیں سنتے اور غیبت وہ بدترین دھوکہ ہے جسے ہم پوری توجہ سے سنتے ہیں اللہ کریم آپ پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے آمین بجائد النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل جی جنید بھائی بہت ہی قیمتی بات کی ہے کہ نصیحت وہ سچی بات ہے جسے ہم کبھی غور سے نہیں سنتے اگر ہمیں کوئی بندہ نصیحت کر رہا ہو تو ہم کہتے یار کسی طریقے سے سر سے اترے ہی ہے تو بس ہم اس کے ہاں میں ہاں ملا دیتے زیادہ تنگ آنے کے بعد اور یہ بات بھی بڑی قیمتی ہے کہ غیبت جو ہے وہ بہت بڑا گناہ ہے لیکن ہم اس کو بڑے غور سے اور باریکی سے جان سے سمجھنا ہے ہم دوبارہ پوچھتے ہیں نہیں یار یہ پھر سے بتاؤ کیا مسئلہ ہے تو واقعی یہ بات درست کی ہے آپ نے جنید بھائی تداگوری جنید بھائی ډیر گرانا اور ډیر زیاد قیمتی خبروں کولو کہ مونگا کم چے ہو نہ دی وقت مونگا روحانی غلط ٹریک ونی وو یعنی غیبت سمرا غٹ گناہ دے لیکن مونگا تا دیشیلا پرواہی نشتا مونگا چشکار کے لگا وو مونگا دا کو لگا وو کہ چرتا چالا غیبت کی لگئی تا مونگا آلتا دیر غور لکو دیر توجہ سر وارو یرا دا بی آدم آگے بارے کے بد خبریں ہو کئی لیکن سمرا بد خبریں کئی مونگا دیر سکون سر وارو اور دیر خوان رازی دا مونگا تا اخپل اللہ محاسبہ ہی کولو بکار دا کہ واقعی مونگا آخر کم لیارے وانے روانو اور نصیحت کم چی دے نصیحت جو وخیار خلقو دا خبرہ بوئی نا تاسو چې کوم کار اگر کوي لګي هغه کې تاسو ته مشوره کول پاره تاسو څوک نه ملاويږي تاسو خپل سره ټاپک باسي نه هغه نه تاسو کې هغه نه مشوره واخلي چې ماته دا کار کول ته د څنګه حکومت ته یقینو کې تاسو ته موضوع کې آی ټیم کې سینه سے خبره لازمن راځي با لیکن بدبختی مونږ چې دا غره مونږ د څوک نصیحتوم کوي با آغا هم مونگا غیلا نصیحت تا کم چی دے آغا وارونا غور سرا مونگا لا کوشش وی کم طریقے سرا دا مونگا لا سر نا کوش دی اور زر زان بو خلاص کی تا دا مونگا لا کم چی دے دا سی دا مونگا پر دیر زیاد نقصان لا خبر دے تا دا یو میسج بو نور را غلی دا نہیں جو نا دعا میسج نا اکثیر اعظم حضرت نبی بخش حلوائی رحمت اللہ علیہ کا قول مبارک ہے کہ لوگ کیمیا گری سیکھنے کے لیے عمریں ضائع کر دیتے ہیں اگر انہیں اس اکثیر اعظم درود شریف کے حقائق پر یقین آ جائے تو وہ مالا مال ہو جائے سرکار دو عالم کی محبت سارے اکثیروں سے اعلیٰ اکثیر ہے اور محبت کے اظہار کے لیے درود شریف سے اعلیٰ کوئی وظیفہ نہیں ہے بالکل
جنید بھائی بالکل آپ نے زبردست بات بولی ہے اور ایک حدیث مبارکہ سے ہمیں نوازا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ہے کتبۃ الابو میلاد. جنید بھائی کہہ رہے ہیں کہ کون سے جانور کی قربانی جائز نہیں. یہ سب سے قیمتی بات ہے آج کی اس پروگرام میں کہ کون سے جانور کی قربانی قیمتی نہیں. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ عربی لکھی ہوئی ہے، اس کا میں آپ کو ٹرانسلیٹ جہاں پہ آتا ہے میں وہاں سے آپ کو بتاؤں گا کہ 4 جانوروں کی قربانی جائز نہیں. 4 جانور جن کی قربانی جائز نہیں، اور وہ جانور کون کون سے ہیں؟ نمبر 1 کان جس کا کاٹا پن ظاہر ہو، یعنی جس کا کان کٹا ہو. بیمار جس کی بیماری ظاہر ہو. لنگڑا جس کا لنگڑا پن ظاہر ہو. ایسا لاغر دبلا پن جس کی ہڈیوں میں مغز نہ ہو. سنن ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے. اور یہ چیز بہت زیادہ ہمارے لیے سوچنے سمجھنے کی، اس پہ غور کرنے کی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں ذی الحجہ کے شریف کے 10 دن پہلے قیمتی ہیں. عبادات کے لیے، ذکر کے لیے لازمی وقت نکالیں اور اسے 7 مرحومین کو لازمی ہر دعا کا حصہ بنائیں. اللہ پاک مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرمائے، درجات بلند ہو. لوحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین ثم آمین. بہت قیمتی باتیں جنید بھائی نے بتائی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت قیمتی دعائیں بھی ہمارے لیے انہوں نے کی ہیں. تو تمام لوگ ان دعاؤں میں شامل ہونے کے لیے آمین کم سے کم ضرور کہیں. تدشون دی اور دا خبر دی اور ټول نه مین شي واقعي ته جنید بھائی ډیره ګرانه خبره وکړو کہ سلر کے سمولا دغه سے مال دغه سے لدی کوم مولا قربانی جائز نشتا. اور آگے کے سید ہے یعنی اگر آگو کے نقص دغه سے نقص تے اور کوما بظاہر واضح طور اخکاری بو لگئی مونگا جو مال گورو لگاو آگے کے اگر مونگا دا نقص اخکاری لگا دا بیا آگے لا قربانی جائز نشتا. آگے یعنی مونگتا آگا مال کم چدے قربانی پارا نہ انتخاب کولا شو آگے والا اور نہ مال مونگا قربانی پارا وقت لشو. اگرچہ مونگا داغا سے حماقت کو آگا واخلو مونگا اخبر خانہ قربانی ورکو اللہ اللہ جو ذات ہے آگا قبول کی دا آگا اخبر اللہ مرضی دے. لیکن حکم کم چدے آگا داغا دے داغا سے مال کم چدے تاسو قربانی وانے نہ لگو لشے. اور دیشی نہ کم چدے لازمی احتیاط بو کولو بکار دنن کلا. اور سردہ شیوی راغلے دے کو دمرا کمزور مالوی اور مونگت اخکاری لگا دا دی کے غوخ نوملا غوحلا ذات نشتا اور دی کے مانتی اڈو کے دی اور اڈو کے مونگت داوی کنفرم اخکاری لگا دا دیلا اڈو کو کے کمچی مغزوی آگا نشتا تا دا غسل مال کمچی دے آگا بھی قربانی نہ لگ دلشی. بیا جنور خبر دے جی قاہرہ مصر میں رکن شوری مولانا عبدالحبیب اتاری اور FGRF ذمہ داران کی فلسطین ایمبیسڈر سے ملاقات. غزہ سمیت مصر میں آنے فلسطین عاشقان رسول کے لیے فلائی کاموں کے حوالے سے گفتگو. دا غو کم چرے مونگتا دی وقت آغا لے گلو حالات حاضرہ لحوالے سرا فلسطین ایمبیسڈرز نے غزہ میں ہونے والی FGRF کی خدمات کو سراہا اور تعریف لیٹر کی. دا کم چے معلوماتی خبر دی آغو مونگتا وہ لے گلو کہ دی وقت کم چے دے قاہرہ مصر کم چے رکن دے آغا مولانا عبدالحبیب اتاری آغو FGR ذمہ داران فلسطین ایمبیسڈی سرا آغو ملاقات کلو اور دیوانے آغو جو خبر آفترہ بھی کلو اور آگے وانے کم چے دے مخی گورو سکھ کی گی آگے لا خبر لا سر ریزلٹ رازیبا داگا وہ خو مونگتا اس پستا پتا تلگیبا. آئی سرا سرا جی جنید بھائی وہی لگا دیجی علامہ احمد ساوی رحمت اللہ علیہ قرآن مجید کی ابتدا بسم اللہ سے اس لیے کی کہ تاکہ اللہ رب العزت کے بندے اس کی پیروی کرتے ہوئے اچھے کاموں کی ابتدا بسم اللہ سے کرے.
ډېر زبردست خبره خلو کې جی کوم چې الله لا کوم پاک کلام دی هغه له ابتدا وی اگر وګوري چشنه شو هغه له ابتدا بسم الله نه شروع شو اور دا د شیله علامت ته کې هر خې کار کولنه اول کې تاسو بسم الله ضرور پڑھاو کې ولیکې بسم الله کوم وخت کوم کار کوي تاسو بسم الله بو کوي آی کې بیا تاسو سره الله رب العزت تعالی کوم چې هغه مدد بو شامل شي آی کار کې تبھی آکار تاسو کوم چې دی هغه ضایع نزي اور آگے کار کې کوم چې دی تاسو ته ډېر زیات کوم چې دی الله لا رحمتونه الله لا برکتونه اور الله لا مدد شامل وي اور موږ ټول دا شی پوهیږو چې کوم کار کې الله رب العزت تعالی مدد وشي آکار کله هم نه غلط کېدل شي نه آکار ضایع کېدل شي نه آکار الله سے نقصان کېدل شي ولیکې کوم کې الله لا مدد ته موږ ټول پوهیدل شو کہ اللہ لا مدد سے مانی ساتھی آگے سر جی بیاد ہے اللہ کریم آپ کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے آمین بجائے النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم آمین. بہت بہت شکریہ جنید بھائی آپ کی دعاؤں کا آپ کی محبتوں کا اور سب سے جو مین چیز ہے یہ آپ کی محبتیں ہیں جو آپ ہمارے پروگرام کا انتظار میں رہتے ہیں اور جب بھی پروگرام میں ہم آگے بیٹھتے ہیں تو آپ فوراً ہمارا پروگرام جوائن کر دیتے ہیں. دغه سي جی وی تاسو د خبره چې ومه کې کوم وخت تاسو مرضی پروګرامونه کې کني آی کې موږ سره کوم چې دی هغه ډسکشن بو تاسو لکه یقینو منه ډیر زیات خون راځي آی ټیم کې تا د جنید بھائی ګوري سمره ګرانا او سمره قیمتي خبره موږ ته بو خی لګري دغه خبره کوم چې دی دغه یقینو کې مل موضوع کې دغه څه خبرې بو نه وي اور اغلا کوم چې اډوایزونه موږ خاطب راځي حدیث مبارک راځي هغه موږ خپل مغزو کې موږ ته یاد ساتلو وکړ دی ولکه دغه د سنده کې نن دلته خلو بس لاړو ختم شو دا کوم چې دینه دی کې ډیر زیات د موږ کوم ژوند نه موږ ژوند له هر رزله یو طریقه کار دی هغه باندې روانډلو پر دا خبره موږ ته یاد ساتلو وکړ دی ولکه دا ګوري هغه کوم چې ټول نه خبره وکړي کې نصیحت کوم چې ډیر ګران شه ده لیکن موږ هغه ته ورونه اور غیبت کوم چې دی هغه ډیر زیات ګندا کار دی یعنی د دومره غټ ګناه ده کې دی لا بخشش الله پاک وای ما څنګه نشتا چا باره کې غیبت کړو هغه نه معافي غاړي هغه نه خپل ځان ته او بخیر راشي تذیبت اوستا او بخمبا لیکن اگر چا باره کې تاسو غیبت کړو هغه نه بهل کې نه راغله ما څنګه تا مسنګ به دي شي له گنجائش نشته تدا شونه تدا خبره دي او دا ګوري نه د موږ له ژوند کې همیشه موږ د شیا یاد ساتلو پکار ده او د موږ خپل ژوند کې لاگو کوله پکار ده هغه سره یو نور میسج دی نن موږ سره مکمل تور باندې کوم چې دینه هغه جنید بھائی دی نن پتہ نشته نور چرته لاړو تا جنید بھائی دی هغه یو میسج مو نور راغلی دا هغه وی تاسو ورکوما وای بارگاہ الہی میں حاضری کے وقت دل کو جھکا دینا خشوع کہلاتا ہے. اللہ کریم ہمیں نماز کے ساتھ ساتھ تمام اعمال میں خشوع و خضوع نصیب فرمائے آمین ثم آمین. تا دا گوری دا ډیر زیات اچھا یقینو کې ماته د شی له علم نه وي کې دا خشوع اور خضوع لا کوم چې با لفظي وي یا با محاوره وي دیلا مطلب اور دیلا مفهوم څه ده اور نن د ماته په پتا ولګ دلو کی سر سره کوم وخت موږ خپل زړګانو ته وی سجده کې بو لګوبا ته د شی له مطلب کوم چې دی هغه خشوع اور خضوع ده اور دا ډیر زیات زبردست خبره و موږ ته خلو اور دا خبره واقعي جن نه لیکن ماته نه پتا وي کله چې تاسو ته پتا ای لیکن زدي خبر نه کوم چې دی هغه بے خبر ومه. اور آگے سره یونور میسج بو راغلی دا غوله وای فرمان آخری نبی مصطفی کریم صلی الله علیه وسلم و اصحابہ صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ وسلم حج اور عمرہ کرنے والے اللہ عز و جل کے وفد ہیں. اللہ عز و جل انہیں بلایا یہ حاضر ہوئے انہوں نے اللہ عز و جل سے سوال کیا اس نے انہیں دیا. اور دغه حکم چې دغه وی یو حدیث مبارکه حج الله علیه سره
تا د ډیر زیات کوم چې دی اوس دا ګوري نه حجله رزونه وي دي دغسې ګرانې ګرانې خبرې مونږ ته بو جنید بھائی خاطر وي راضي لګه دي اور دا مونږ ته خپل الله ژوند کې وي دی خبرو نه عمل کولو پکار ده ولې کې د شونه کوم چې دی دا ډیر زیات کوم چې مونږه ته پر بلکې مستقبل کې مونږه ضرورت ده دي شونه لا تا امدغه شیا کوم چې مونږه کوم چې د خپل هغه ته خو تا ما کوم چې خبره تاسو سره کولګ ما تاسو ته دا وی خولوي کې حدیث مبارکه ده هغه هم تاسو ته اورل کوم با کې خوشحالتی الله باره کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم له حدیث مبارکه سره دی والي سره تاسو ته یو حدیث مبارکه دا غوي ده کہ یو ځله نبی پاک صلی الله علیه وسلم دغه سے باندې ولاړ خوشحال موډ کې وي اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راضی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہی لگا دی کہ د وخت کوم چې مانه سے تپس کولتا وي تو تپس وکا تا آغا وہی کہ یا رسول اللہ ما ته اجازت بورا کی تا زی د وخت آغا کوما خپل بابا جانی څنګه یعنی حضرت ابو بکر صدیق څنګه لاړ شم هغه نه پوښتنه کوم سے سوال هغه وی لاړ شه تپس وکراشم هغه انت زی حضرت ابو بکر صدیق څنګه زی هغه برته هغه وی لاړ شه نبی صلی الله علیه وسلم کوم چې دی وخت دریای رحمت تا هغه ډیر جوبن کړه اور هغه وی کې نن مانه سے تپس کولتا وی تو تپس کا تپس کول شي تا بابا جانی ماته سے سوال مالا مغزو کې نه رااله زیدی پرتا سنگرال متا سو ماته خو زی هغه نه سے پوښتنه کوم تا ابو بکر صدیق وینا هغه اور هغه له څنګه نبی پاک صلی الله علیه وسلم سره وی تا وګوره سوال څومره قیمتي هغه پوښتنه وکړه او وی لاړ چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم نه دا پوښتنه کا کومه تاسو کوم وخت معراج نه ولاړ رسله ته الله رب العزت سره هم کلام وشي آی ټیم کې تاسو کوم چې تاسو له خپل منځو کې خبرې وشو آی کې دا یو راز را خبره مونږ ته تا حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها امداغه سي زی برته هغه وی یا رسول الله بابا جانی نه ما پوښتنه وکړو هغه ته سوال وکړو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مسکراو شو اور هغه به سوال له جواب ورکړو کې هغه سره کوم مال راز را خبره شي آی کې ټول نه ګرانه خبره دا وي کې کوم به ادم چاله خلوونه چاله زړه کې خوشحالتا بو پیدا کوي چاله زړه خوشحالي چاله خلوونه چا وجنه مسکراہٹ بو راځي تا جنت کې زی رب هغه پارا جو محل لا ګارانټي بو ورکوما دا خبره چاله ده الله رب العزت تعالی ده کہ زی جنت کے آگے پارا محل لا گرنٹی بور کوما تو آگے سر سر آگو تا خبر کوما تیواری برتزی ابو بکر صدیق سنگی آگو تا خی آگو تا خبر واری آگو جالتا شروع شي اوی بابا جانی دا خوشحالتے لا خبر دا دی کہ تاسو جاڑی ولے آوی کہ اے مانا لورے تو خالی دیتا جو انگل سرا گولے لگوے دا خبر دا شو کہ اگر مونگا چاہتا خوشحالو با آگے لا دمرا غٹ کم چی دے اللہ رب العزت انعام بور کے لے دا لیکن دشیوی سوچو کا کہ اگر مونگا وجنا چالا زورو خوشی تبھی اللہ رب العزت آگے پر اسے اجر ساتھ لے ایبا آگے پر اسے مقام بو ایبا تا سوچو کلو ما تا خوف راگ لو کہ سنگی جنت کے اعلی درجہ دا سے چالا غزرو خو گولو وانے جہنم کے وی داغا سے لکم درجہ بووی با کما ترولنا لاندلا درجہ بووی با تا دش اور تیشی کے مونگتا واقعی فکر کولو بکار دے حدیث مبارکہ مونگتا مختلف اینگل نہ قتلو بکار دے مونگا خالی یو ڈڑا نیسو مائی وانے بو روان چو اور دش کم چی دے داغا شاہی مونگا پارا نقصان دے دے تا دے وقت جی جنید بھائی منگلا اس کم چی ٹیم دا سوشل میڈیا لا ٹیم آغا ہم ختم کی گی روان دا تا جو میسیج بو راغلی دا آغا میسیج دا استا ویلکوما آگئی نا پستا تا اسنا اجازت بو اخلوما با کہ باپ بڑے شوق اور فخر سے کہتا ہے کہ میرا ایک بیٹا ڈاکٹر ہے ایک بیٹا پروفیسر ہے ایک بیٹا وکیل ہے کبھی یہ بھی نہیں کہے کہ میرا ایک بیٹا عالم دین ہے بالکل درست بات بولی ہے جی جنید بھائی تاکم چی مالا ٹیم دا سوشل میڈیا لا آغونا اجازت و اخلوم با دی امید دی یقین سرا کہ انشاءاللہ رتل رز بیارا زمبا یو نوے پروگرام نوے موضوع اور نوے ٹاپک سرا آگے ٹیم تک اخپل اللہ قربہ محمد یاسر خان دا اجازت راکی تازی سوشل میڈیا نا اجازت و اخلوم ایف ایم فیکنسی و نزی حضرات التناستما تاسو مسرا ایف ایم نے ماتا جوائن کولشی تا سوشل میڈیا لا ناظرین پرا خدا پامان